السلام علیکم خواجه قدرمن عزت منه امید چې ریک جوړ خوشاله وسته دا کلاس 33 دی یعنی دا درمونه در شام پړته دغه مخشه 32 کلاس میش کړای دی دوه مونږ در شام پړدا دوه سره پټینه چې کیم دي د ټیکسی په براشه دي د ټیکسی سره په کیم لیول خبره اترې کسٹمر کو ټیکسی ولو سره من خبره د کسٹمر سره کو سید په دا مونږ میش کړای بدا شته پیرا معلومات د ټیکسی او د کسٹمر په براشه چې کیم خبره اترې دغه سره کو په دا پیرا معلومات سید دا تو سلډر په چار درسي دغه شه تو سره دوه پیدا دي یو خدا چې تو انګلیش سره سترونګ شي بل د پیدا ودرته چې تو پار دي د ټیکسی ول سره شپ په میدان باندې او شپ په جوړه سره په انګلیش باندې خبره کولای شي سید او څه کلاس لري کوي نرټم نو خلی د مو چینل سره سبسکرایب کې ولای کې دا څه چندره ویډیو کنه مخشر سي هو چې تو پیرا پیدا زنه وشي هلو منا سلام کوم سیدو هلو سلام کوم کین یو ټیک می د سیټی مول آیا ما با سیټی مول ته یسه انه ما با سیټی مول ته بزه ټیکسی ول ته یی کسٹمر ټیکسی ول ته یی یس اف کورس پلیز سیټ هو بالکل مهرباني وکا کینا یس اف کورس هو بالکل پلیز سیټ مهرباني وکا کینا کسٹمر ته یی थैंक यू मानना इज देयर ट्रैफिक नाउ मानना आया हालता ओस रस्ते रश भी अने ट्रैफिक भी पर रोड बंदे इज देयर ट्रैफिक नाउ आया हालता ओस रश भी a little मतलब दाई लतलश की a little लग बट आई नो a faster way खुमाता शॉर्टकट लारे मालूमात शता دا ورته یی چې لش کې رشته خو مته د شارټ کټ لیاره معلومات شته ا لیټل لګ بٹ آی نو ا فاستر وی خو مته شارټ کټ لاره معلومات شته دی انه زبده په لاندې روډونه باندې یوسم کسٹمر ورته کو اوکے دیټس ګوډ اوکے دا خاده اوکے دیټس ګوډ دغه مطلب دی اوکے دا خاده انه دا خبره خاده چې په لاندې لیاره مې ډریور ورته یی Do you want me to turn on the AC? آیا غواړې چې AC چالان کړم؟ Do you want me to turn on the AC? آیا غواړې چې AC چالان کړم؟ کسٹمر ورته وایي نو تھینک یو نه مننه نو تھینک یو نه مننه چې کنه AC مه خلاصوه Can I open the window? آیا کولی شم چې زه شیشه خلاصه کړم؟ کسٹمر ورته وایي AC مه خلاصوه Can I open the window? آیا زه کولی شم چې کړکۍ خلاصه کړم نه کړکۍ دته مطلب دی شیشه خلاصه کړم ډرایور ورته یی شور گو اهیډ هو ضرور خلاصه یې کړه شور گو اهیډ هو ضرور خلاصه یې کړه کسٹمر ورته یی هو مچ از د رایټ کرایه څومره ده هو مچ از د رایټ کرایه څومره ده around $12 around $12 شاخوا $12 ده اینه شاخوا $12 ده دا اسم تاسو ته مخکې خدای وایي یک بار چې کوم د بره ته مخکې اس راشي ان 12 ته مخکې اس راشي دغه مطلب دی ډالر صحیح ده کسٹمر ورته وایي دیټس اوکے ناٹ ټو ایکسپنسیو دا خاطر ډیر قیمت نه دی دیټس اوکے ناٹ ټو ایکسپنسیو انه دا خاطر ډیره کرایه نه ده انه ډیره پیسې تاسو نه اخلي دا صحیح ریټ دی ډرایور ورته یی وی ویل بی دیر ان 15 منټس مونږ به 15 منټ کې حالت ورسیږي وی ویل بی دیر ان 15 منټس مونږ به 15 منټه کې حالت ورسیږي کسٹمر ورته یی کین یو سٹاپ نیر د مین ډور آیا تبه د مین ډور دروازې څخه خواته ودرېږي انه حالت به ما کوزا کړې کین یو سٹاپ نیر د مین ډور آیا ته به د مین دروازې خواته ودرېږې انه چې کیمه د مول مین دروازه دو ورته چې ته به هغه څنګه ودرې چې هلته مو کیزا کې ډرایور ورته یی یس آی ویل سټاپ کلوز د انټرنس هو زه به د ننوتلو دروازې ته نږدې ودرېږم یس آی ویل سټاپ کلوز د انټرنس او زه به د ننوتلو دروازې ته نږدې ودرېږم پسنجر ورته یی تھینک یو مننه آی هیو هیوی بیگز ما سره د وزنی بیگونه دي انه درانه بیگونه دي ما سره تھینک یو مننه آی هیو هیوی بیگز
ما سره وزني بیګونه دي انې درانه بیګونه دي سره. ډرایور ورته یایي نو پرابلم نشته مشکل. آی ویل هیلپ یو زه به د مدد وکړم. نو پرابلم مشکل نشته. آی ویل هیلپ یو زه به ستا مدد وکړم چې بیګونه در سره کیس کړم. یعنې د وزني بیګونه څه دي دا به زه در سره کیس کړم زه به ستا مدد وکړم. پسنجر ورته یایي یو آر ویری کایند ته ډېر مهربان یې. یو آر ویری کایند ته ډېر مهربان یې. یعنې ډرایور ته یایي چې ته ډېر مهربان یې یعنې ډېر ښه سړی یې. ډرایور ورته یایي یو آر ویلکم هر کله راشئ. یو آر ویلکم هر کله راشئ. پسنجر ورته یایي هیر ایز $12 دا واخله $12. هیر ایز مطلب دته دی چې دا واخله. هیر ایز معنا واخله. هیر ایز $12 دا واخله $12. ډرایور ورته یایي تھینک یو هیو ا نایس ډے مننه ښه ورځ ولرئ. تھینک یو هیو ا نایس ډے مننه ښه ورځ ولرئ. کسټمر ورته یایي یو ټو بای ته هم په مخ شه. یعنې ته هم ښه ورځ ولرئ. بای معنا په مخ شه. یو ټو بای ته هم په مخ شه. میوزیکل رایډ ټو ا گرین پارک. گرین پارک ته د موسیقۍ سره سفر. صحیح ده. مخ شه یو پټ چې تر شاده مول ته پورا و یعنې چې مول ته په ټکسی شه درې مسترګې پښتنو کې دور پارک ته تلل دي یعنې چې پارک ته په ټکسی شه څه. هلو از دیز ټکسی فری. سلام آیا دا ټکسی فری دی؟ هلو سلام کوم. از دیز ټکسی فری آیا دا ټکسی فری دی؟ یعنې دا ټکسی یا لا دی فارغ دی. یس پلیز گیٹ ان ویر ډو یو وانټ ټو گو. هو مهرباني وکړه کېنه چیرته تلل غواړئ. یس پلیز گیٹ ان دغه مطلب دی مهرباني وکړه درېمه ګاډي ته. ویر ډو یو وانټ ټو گو چیرته تلل غواړئ. آی وانټ ټو گو ټو گرین پارک زه غواړم چې شنه پارک ته لاړه شم. یعنې آی وانټ ټو گو ټو گرین پارک زه غواړم چې شنه پارک ته لاړ شم. گرین یا شنه ته پارک یا پارک ته. صحیح ده. اوکې اٹ ویل ټیک ټو 15 minutes. ښه ده دا به 15 منټ واخلي. یعنې 15 منټ ټایم به واخلي چې هلته موږ رسیږي. اوکې اٹ ویل ټیک ټو 15 minutes. اوکې دا به 15 منټ واخلي. تھینک یو مننه کوم. کین یو پلی سم میوزیک. آیا ته کولی شې چې څه ګانا ولګوې یعنې څه سندره ولګوې. تھینک یو مننه. کین یو پلی سم میوزیک آیا کولی شې چې څه میوزیک سندره ولګوې. شور ډو یو لایک پاپ میوزیک. ته پاپ میوزیک خوښوې یعنې پاپ سندره خوښوې. د پاپ د سندرې نوم دی. صحیح ده. شور یقینا. ډو یو لایک پاپ میوزیک ته پاپ میوزیک خوښوې یعنې پاپ سندره خوښوې. یس آی لو پاپ ناٹ ټو لوډ پلیز. هو زه پاپ میوزیک ډېره خوښوم خو مهرباني وکړه ډېر په لوړ غږ یې مه چلاوه اوز مه ورکوه. یس هو آی لو پاپ ناٹ ټو لوډ پلیز. زه پاپ میوزیک ډېر خوښوم خو مهرباني وکړه ډېره په لوړ غږ یې مه چلاوه یعنې سپیډ مه ورکوه. نو پرابلم هیڅ خبره نه ده یعنې نشته مشکل. از دیس اوکې دا صحیح ده یعنې په دغه سپیډ باندې صحیح ده. نو پرابلم نشته مشکل. از دیس اوکې په دغه سپیډ باندې صحیح ده. یس پرفیکټ داسې ښه دی یعنې دغه سپیډ صحیح ده. یس پرفیکټ هو داسې ښه دی. ډو یو ډرایو ایوری ډے آیا ته هره ورځ ډرایوینګ کوې. ډو یو ډرایو ایوری ډے آیا ته هره ورځ ډرایوینګ کوې. یس آی ډرایو 6 days a week. هو زه په هفته کې 6 ورځې یعنې 6 ورځې ګاډی چلاوم. یس آی ډرایو 6 days a week. زه په یوه هفته کې 6 ورځې ګاډی چلاوم. دیٹ از a lot دا ډېر دی. ډو یو هیو چلډرن دا ډېر دی. آیا ته ماشومان لرې. دیٹ از a lot د خپل جواب یې ورکړه چې دا خو ډېر ګاډی چلاوې. ډو یو هیو چلډرن
ته ماشومان لرې؟ Yes, I have two boys. They are 8 and 10. هو زه دوه هلکان لرم هغوی 8 او 10 کلن دي. یعنی د یو د 8 کاله ده یو د 10 کاله ده. مطلب یې دا دی شم Yes, I have two boys. They are 8 and 10. هو زه دوه هلکان لرم هغوی 8 او 10 کلن دي. That's nice. دی فني دا ښه ده. آیا هغوی خندونکي دي؟ یعنې فني ټوکي ګاپي شاپي دي. That's nice. دا ښه ده. دی فني هغوی خندونکي دي. Very funny. د very funny مطلب دی چې ډېر خندونکي دي. They like to sing in the car. هغوی په ګاډي کې ګانې بجانې ډېرې خوښوي یعنې سندرې ویل ډېر خوښوي. Very funny ډېر خندونکي یعنې ډېر ټوکي مسخره وړکي دي یعنې ډېر مسخرې کوي. They like to sing in the car. هغوی په ګاډي کې په موټر کې ګانې ویل خوښوي. I don't mind. I like happy driver. زما پروا نشته زه خوشحاله ډریوران خوښوم. I don't mind. زما پروا نشته دی. I like happy drivers. زه خوشحاله ډریوران خوښوم. Thank you. You are a kind passenger. مننه ته یو مهربان پسنجر یې یعنې مهربانه سورلی یې. Thank you. You are a kind passenger. مننه ته یو مهربان کسټمر یې یعنې پسنجر کسټمر سورلی میش په پښتو کې سورلی وته یایي شه. How much is the ride? څو پیسې وشولې یعنې څه پیسې وشولې کرایه څومره شوه. How much is the ride? څو پیسې وشولې. $7 over $. $7 over $. وشول شه. Here is $10. دا واخله $10. You can keep the change. ته کولی شې د ماته د ځان سره کېږده نه پکریا شې درځوي ته شي کونده پکریا شې ډراور ته ورکې بس دا نه دا توي مشکلانه دو صحیح ده. Here is $10. دا واخله $10. You can keep the change. او کولی شې چې د ماته د ځان سره کېږده. Thank you very much. Enjoy the park. ډېره مننه د پارک نه مزه واخله. Thank you very much. ډېره مننه. Enjoy the park. د پارک نه مزه واخله. نه ډراور ورته یایي. پسنجر ورته یایي You will have a great day. ته یوه ښه ورځ ولرې. You will have a great day. ته یوه ښه ورځ ولرې. ډراور ورته یایي You too. ته هم. دغه مطلب دا دی چې ته هم ښه ورځ ولرې. صحیح ده خو لاند جواب یې دی You too. ته هم. پسنجر ورته یایي بای په مخ شه. یعنې بای په مخ شه. بای مطلب په مخ شه.